د ورو سوال کړی دی چې دا خبر مونږ اورېدلی دی چې کله د واده شپې الک او جنۍ یو بل سره ملاویږي په اورنۍ شپه باندې، نو په هغه شپه باندې دوه رکعته لمونځ کول پکاري. نو سوال دا دی چې دا دوه رکعته څنګه دي، او دا به جهري که دا به سري، او که دعا کوي نو دعا به څه ټیم د تاسو نه دی بند کړی. چې یو کس نه تاسو نه کار ګډوډ شي، سوال دا دی چې دا دوه رکعته وه په څه طریقې، دا به جهري که دا به سري، او که دعا کوي هغه به څه ټیم. الجواب اول خدا خبره یاد کوي چې ښه طریقه ده او مستحب طریقه ده چې یو سړی په دغه شپه باندې دوه رکعته لمونځ وکړي. خو دا د صحابه کرامو نه نقل دي، دې باره کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه صحیح حدیث نه راغلی، خو دومره دی چې د صحابه کرامو نه د سلف صالحینو نه نقل دي چې هغوی به دا کار کوه او نورو ته به دا ښووه. لکه پای کې روایت دوه بره ته ووایم، یو روایت کې داسې راځي امام ابن ابي شیبه رحمه الله او امام عبدالرزاق راوړی دی، په هغې کې ابو سعید رحمه الله دا خبره کوي چې دی د ابو اسید غلامو هغه آزاد کړی وایي چې ما واده وکړو، نو بعضو صحابه کرامو له مې دعوت ورکړو، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو له مې دعوت ورکړو. په هغوی کې د چاله چې دعوت ورکړی وو په هغوی کې عبدالله بن مسعود وو، ابو ذر وو، او حذیفه بن الیمان وو رضی الله عنه، وی دوی هم راغلي وو. نو هغوی ماته دا خبره وکړه، چا؟ صحابه کرام عبدالله بن مسعود، ابو ذر، حذیفه. هغوی وی دا خبره ماته وکړه چې کله کور والا دې راشي یا کله چې د ناوی سره ملاقات کې نو دوه رکعته لمونځ به وکړي، او بیا به د الله نه د خیر سوال وکړي، او الله پورې به پناه ونیسي د شر د هغه څه نه چې ستا خوا ته راغلي دي، یعنی که دې زنانه کې شري وایي الله ماتې وساتي، او بیا ستا ښځه دي چې تا ورسره څنګه ملاقات کې. دویم روایت داسې دی، شقیق رحمه الله وایي چې یو کس راغی په عبدالله بن مسعود پسې، او دا ډېر خوندور روایت دی، ډېر فایده مند دی، خصوصا د هغه ځوانانو دپاره چې لا واده نه دی کړی او اراده یې. عبدالله بن مسعود وایي چې عبدالله بن مسعود پسې یو کس راغی ورته یې وایي چې ما دې یعنی یو جنۍ مې غوښتلې ده، پیغله جنۍ ده، خو زه یېرېږم چې یعنی زما نه کرکه ونه کړي، او داسې نه چې زما سره طبیعت ونه لګي، ځکه دا په دې اولني ملاقات کې چې طبیعت اکثر ونه لګي نو دا بیا ټول عمر لا نه لګېږي، او چې په اولني ملاقات کې طبیعت ولګېږي کنه، نو که دا لک بدرنګ کوي داسې چې چې د ځمکې په دې مخ د نه بل بدرنګ کوي په دې ښځې خوښ، او دغه شان دا ښځه لویزه دین یریګه مکه د دې طریقه راتو خای ناګه او تاول دا خبرو کړی چې دا محبت په ژوند کې چون کې الله دی، او دا نفرتونه چې پیدا کوي دا شیطان دی. نو کله چې دا خزر علی فاذا اتتک فمرها ان تصلي وراءك ركعتين، کله چې تورلی کمرې ته دا خزې دی خو لاله علی یته خزې خو لاله ورلی، نو امر وتو کې چې ستانه شاته دوه رکعتونه ته پسې شاته اندې طریقه شو دوه رکعته لمونځ دي د سړي نه شاته، یعنې مخکې والک ولاړي شاته پسې د هغه ښځه، او دوی به دوه رکعته لمونځ کوي. دا حدیث امام عبدالرزاق امام ابن ابي شیبه راوړی، دا روایت چې هر یو صورت پکې وي، دې دپاره خاص صورت هم نه راغلی. دغه شان دا به جهري که دا به سري، نو که د ورځې کې د ورځې لمونځونه صحیح هغه سري، که د شپې کې د شپې مونځونه جاهر. دعا کومه دعا چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابته ده په صحیح حدیث کې امام ابو داود راوړی دی، چې کله یو سړی په زنانه پسې ورشي کمرې ته ناوی جنۍ پسې، نو په دې تندي دې ولا لاس کیږي، او دا دې وایي چې اللهم انی اسألوک خیرها و خیر ما جبلتها علی،
وأعوذ بك من شرها ومن شر ما جبلتها علي. يلا زستانا خير غالم دي زنانا أو بكم خير باني جدا پيدا کري شويد أو يلا زي پتا پوری پناني سم ده شر دي زنانا أو كم شر چه دي بفطرة كي پروت دا دعاوه البكار جي. خب يا يعني حدیثونو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تهدید دی دعانه دی کړي چې دا به د منځنه مخکي او کدا به د منځنه وروستي هر ټیم چې کدا منځنه مخکي د ذکر وای او کدا منځنه بعد وای هو الغرض چې دا وای او په دې کې ډېر لوی خیر دی ګوره کم ژوند چې شروع شي د منځنه او کم ژوند چې شروع شي د دې قسم دعاګانو نه هغه ژوند کې الله برکت اچي او کم ژوند چې په ډمتوب سره شروع شي او دمانی راوستی اجراگانی راوستی او گڑی او پیسی بکی نولی او پا حرام سر جون شروع شی او دا اللہ سر بکی دشمنی ہوشی نا آغا جون کی اکثر برکت نہیں آغا جون کی اکثر برکت نہیں زکی چی بنیادی سئی نہیں یک ہو دیشت کلی چی دا جون ابتدا دی دو رکاتو نوشی دا دعا نوشی اللہ سبحانه وتعالی بکی لوی خیرہ چی و دا قسم مسئلی سڑے علا ازدکی جکلا شکر علماء سرکین دین وولی خوچی ردیس علماء سرکینی چاگتا تسوی یعنی قرآن و حدیث اوتی بوتی ردنو خوچی ردیس مولیان سرکینی چاگتا تطول دا خیط قسی کئی او اوتی بوتی وی او بزرگان ویلی دا بزرگان کتا و بزرگان برا نو دا گوینا با دا قسم فائدی وانوری نو شریط طریقه دادا چی علک کور تننوزی دواده پشپا کوٹی تننوزی نو چی دو رکاتا منزو کی او دا زنانا پسیشاتا منزو کی او بین دا ذکر ہوئی دا دعا ہوئی اوز که سو کوئی چی بڑا اوز دو رکاتا کول پا دا شپا دارتویم سید دا گرانا خدا دا چا دا پارا گرانا چی سو دا دین سر نیادت چی سو دا دین سر نیادت اگر دا پارا گرانا لگور دا دوم را دش دوز روانو دا دوم را دم توب و دا خلق گڑی دو دا گرانا نوا دا گرانا نوا خوست دیسی کول چی کمریتا ورنو جی دو رکاتا ہو کی دا اللہ دا رضا دا پارا او دا زنانتا پزیشات ہو دیگی دو رکاتا موزی کی داو تا گرانا دا نو دا کار گران ندی او جیسا دا او جی داری چی دا کون کے دا اللہ دا دین نلیری دا دیگ قسم خبر اسر ندیادت نو اس کتا دیتا دا ہوئی چی بجنیک بسی چی ورنن اوزی دی انڈیا سندر ابو لگے چی ماحول مزید داری شی لگئی که نی لگئی لگئی نور کتا سی دا انگریزان اسی طریقه دیو تو خواد دا مین محبت تکولو ناگا دلم کئی و چی کلو تا دا ہوئی چی دا شریعی طریقه دا صحابه کرامونا و صلفونا ثابت رو دا دعا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ثابت دا یار دقل ٹیم کیوز دور کاتا دا دتا گران پا دیده چی دا غریب دا دین نا دین نداری دی او سو چی دین سر عدتی علکم عدتی جریم عدتی دا مسئلہ دتم معلوم دا مسئلہ آگیتم معلوم بلکہ گران پرید دا دوی دا خواہش دی چیزا من جون دا دین شروع چیزا من دا جون اولنی خخت چی خودی کی پا دیوال کی چی اگر دای چی من دو رکاتا موزو دا دین خدا چی تاور نوز دا نو چی دا نروالی تزان سر گل ویسو یا مطایی ویسو یا خواگا دا دکا هر سن دا طریقہ گورا دا مطایانی دا گلون دا خبری قیسی دا عرص تین کی تین مالکانو دا عدتی چی ورن نوز بوشی تقریری زدکر دا غی شورو کی ہوگا زمان دا پلار بمالی و زمان دا رور بمالی و زمان پاولش پا و دا غیو تقریری او طولی کئی کم وقت را رواد لیچی دا دی تقریر نمخی کدا دو رکاتو میشی دی تقریر دا بزورت عمرانی چی ولی برانی چی تا دعا وقت چی اللہ دا دی خزی دا دی شر نما وصا اوز بشر نی یا اللہ دی کی چی کم خیر دا غم آتا نسی او تقریر دیو نکو او اللہ دعا قبول کرد سبکی پایتی شو اس پایتا او کتا طول قرآن و تا ختم کی کنا او دا دنیا دا تقریرون او دا طولو که او پا دی خزه کی سڑی توب نئی او تا شروعات تا خیر نئی کنی نو فائده بکی فائده بکی نئی او را پا دین که دیر لوی برکتی لوی برکت اللہ پا دین که چولا چی کر انسان دین داره لیکن خزه او سڑی چی کروالی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دعا کھولی دا چی اللہ منگ دوار دا شیطان ندری ساتا و منگ لی چی کم معشوم راکی آگا دا شیطان ندری ساتا
نو چې کله د یو ماشوم بنیاد په دې سره کېښودی شي او دا دعا وویلی شي نو ځکه ماشوم کې به خیر نه. نو ځکه د دې قسمه خبرو اهتمام پکار دی.